Bismillah ar-Rahman ar-Rahim shuru pa nama dara bizul jalal da lasam chakala result ruzi aw har kal chida result razi no da natija dera muhim wi aw da lakaw khalko padaga natija padaga result nazar wi pade ke position e akhstali ki gi suk pashi aw suk fail shi sakh kal bas yo record da mal shu che fail su kam nu shu Pass tool shu, or bia chikam pass shu, bia pai ki position, or bia paga position uke ham yo record bal match shu, che dalasam yaul saw number uke kindil sohel yaul sawa pura po pura waagishte. Kadarmano da the misri bande da ka kake nan wasara za khabar tere kum balha interviews da di ushu, aw dam da khushale khabar da che da de da awaz tar lere lere pore laad da de awaz che charta ji yakinan che dere کاکے ڈیرے ماشومانی بھائی چب دخین دل سہیل دا خبر تری اوری پائی کی ومدا حوصلہ او کرش پیدا کیگی چاغي محنت کی نغي وبام ترسی دی شي قدر منو قابلیت چرته هم نه پټیگی محنت چرته هم نه پټیگی محنت او خواری دا شکاری لکه چی سنگا دانور خکاری کیندل ته سنگه ٹھیک ٹھاک اول خوزه تعالی مبارکی در کوم ډیر دین مبارک شه شکریہ تا استا بیوی تا استا خاندان تا استادی کری ته هم زکا چې ستا جوړخ ستا ناس ته ولاړ ستا سوچ فکر یقینا چې دې کې بډیر سیزونه داسي چای بته انسپایر کړي او ته د دې جوګ کړي چې دیو مقام ته رو رسول نو تعالی او ستا کری ستا چې کوم مشران دي ټول مبارک ډیر مننه اندار تو آیا کیندل چې ستا ٹریک ریکارڈ د شروع نوم دغه شانته جی بالکل ما هر یو کلاس کې فرست پوزیشن اغشتو اور محنت میں جاری ساتلو اور زمونگا ادارہ اسٹوڈنٹ ماڈل ہائی اسکول اگئی سر اسرار زمونگا پرنسپل زمونگ ٹول ٹیچرس مونگ سر ڈیر ذات محنت کری مونگا موٹیویٹ کریو اور انکریج کریو اور ویل یو چی ہر یو حالات بر ڈٹ کر مقابلہ کوے اور محنت کوے بر ڈیر ذات دارا تو ایک اندل چی دارتا پکم سکول کے ویدا سرکاری سکول لے کدا پرائیویٹ سکول جی ندا پرائیویٹ سکول لے پرائیویٹ سکول جی دارا تو وہ یہ دا چکم یول سو نمبر دی پورا واغشتی یو نمبر ہم نرکٹ نشو دیر خلق حیران دی چیر دانا ممکن دا تصویل غواری جی بس دا خود گورنمنٹ پالیسی وا دا 2021 پالیسی وا چے اگے مون تا گریس مارکس ال کول کووڈ 19 دے وجے گریس مارکس ال گول اور مطلب 5% مارکس مون انکریز شو نو دا اس امپوسیبل نہ دا خلق چ پتی باز کا تنقید کی چے دا سنگ دا واغشتل نو زمون زمون مون سٹوڈنٹس سو زمون کار صرف دا چ مون محنت کو باقی نور دا دا گورنمنٹ پالیسی وا چے اگے مون تا گریس مارکس لگولی دی کینی لارا تو وے چے دین علاوہ ہم سے ایکسٹرا ایکٹیویٹیز تا مطلب دا چے سپورٹس کے یا نو جی بالکل آرٹس کو اسکیچز وغیرہ جوڑوں پینٹنگ کو پوئٹری کو دیٹ آل زما نورم ہابیز دی استا مور کے ہم چ دین اہم مطلب د ایجوکیشن سره وابس سره او د سکول یو استاد جی بالکل اگر گورنمنٹ ٹیچر ادا خدارت کور کی ماحول استا سو ډیر داسې د مطالعه دی د خپل سټڈی حواله سره تو وای چیرته ته مطلب د غزه تو رسې دین استاد سټڈی ټایم سو کور کی ماحول سو لک شانته ډیر سټوډنټس وی زمون ډیر کا کې ما شومان نو بم استاد انټرویو ګوري چې اغي ته هم سملو شي چیرته طریقې کار وستا سو د سټڈی د مطالعه کور کے ماحول ہم سٹڈی مطلب اگے بمون توی چ سٹڈی کوے دا قائد اعظم موٹو پر فائن فالو کوے چ کام کام اور صرف کام نو مطلب کور کے بمون ٹٹولو وچ سٹڈی کوے بیکاز سٹڈی مطلب جنہ کو دا پارم ڈیر زیادہ لازمی دا یو امپورٹنٹ دے چ اگے ہم سٹڈی حاصل وی اور ما کور کے تقریبا 15 گھنٹے سٹڈی کولا اور سٹڈی صرف ما نور سیزن تم ٹائم ور کولو مطلب دا آرٹس وغیرہ دا آرٹس کول اور سٹڈی بم ما ڈیر زیادہ کولا اور ٹی ایس دارا تو چھ پنزل لس گھنٹے یو شانتے نو دا ڈیرا گران نی نہ جی گران نہ وی مطلب دا سنگ سڑی بسنگ مینج کی مطلب گور کور کی سونے جینے کے من گورو کنا او خپل رونم ساتھی او کور کے کارونا کو ہم جاڑو بلا سی سونے وی نو دا بسنگ مینج کے مطلب پدی ملک شانے کوئی زما یو روڑ دے اور ماما بھی گورنمنٹ ٹیچر دا اور نانی منگڑے زات سپورٹ کئی نو زما ٹول ٹائم بس سٹڈی تے اور نور چکم کور وغیرہ کار اوار بھی اگا ماما اور نانی کے بھی نو زما ٹول فوکس چھ اگا سٹڈی باندھے ہو ہندی دار تو وچ سٹ ٹیوشن بدے ہم اگش تو نہ جی ما اس ٹیوشن نہ دے دغا کرے مطلب ٹیوشن نہ کوم ما کور کے سیلف سٹڈی کولا زمون واڑو خلاڑ شروع سکول تو د سکول نہ پس لاڑ شروع بیا ٹیوشن بھی لے کے
اما اغه بل پیسو نه خلاص کو خزه نو دا ټیوشن بتا ضرورت نو مزمور نو ته پوس کو او جی ما نه به ته پوس کولو یا زمو ټیچرز مونږ ته اویلیبل مونږ آی سره رابطہ کولا اور باقی سوشل میڈیا استعمال به ما کولو یوټیوب وغیرہ باندې ما چکم مطلب دا سی سنټنس یا دا سی ورډ یا صدا سی ای مونږ ته سمج نه راتلو نو ما به لیکچرز وغیرہ کتل په یوټیوب باندې اور ټیچرز نه به مې ډیر زیات انفارمیشن ایکسترا انفارمیشن چکم مطلب زمونږ کورس کینو آؤٹ آف کورس خو هغه به ما مطلب ما به هغه ټیچرز نه انفارمیشن هغه شتو دا غي باره کې صحیح صحیح کینل ریزلټ په خپل کتلو کنه به وستا ریزلټ کتل اخو مونږ ته پته نه ولکه مطلب سرستار مونږ ته کال کو چی بورډ والا وی چی پوزیشن دی خدای نو اناؤنس کړی چی فرست دی نو وچ منګل تک فنکشن تلاړو بورډ ته نو هغه بیا اناؤنس کو چی فرست دی قدر مونږ د نیکه دی او نیکه او نو سه ولار دی د اتر دی او عظمت سے شکم دی پروفیسر دی د اسلامیا ټیچر دی نو تاسو سره مې اوسات کې خبرې کوم صحیح دی جی ها خندلاره ته وایې چې چې کوم ستاسو کوم فیملیز دي پای کې د ایجوکیشن ریشو صدا ټول تعلیم یافته دي کنه دا ستاسو دا کور پکې لکشن ته تعلیم مړخته زیات رجحان لري او جی بالکل ټول تعلیم یافته دي ټول فیملی ماشاءالله تعلیم یافته دا ما ماموګان ایم ایس کړی دي او ماسترز اور آی ٹی ٹیچرز دی گورنمنٹ اگر یم گورنمنٹ ٹیچرز دی اور ٹولا فیملی ماشاءاللہ زم گتا علی میں افتادا استاد پر انسپریشن سو چیر زبد خپل گولی چیف کوم دا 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 ٹارگیٹنگ مومن تکور کے چاکاو جی بالکل مما رات ویلیو چې زما دا ارمان دتا د پاره چې تبه یو ډاکټر جوړیږي اور ما دا پاره مما انسپریشن وا اور زما دا وړه انکلز ما مو گانا غي انسپریشن زما دا پاره صحیح صحیح اسمر سیف سنگه تاسو ته ټیک تاسو ټول بیا مبارک مهرباني جی ډیره خوشاله خبر ده چې دا د کامیابې او بیا داسې کامیابی چې دا د تعلیم سره تړلې ده دا زموږ د ټولو پښتنو د پاره ډیر د فخر خبره ده او یقینا چې د دې ټول کریډټ چې کم دینو تاسو غونډه کې مشرانو تزیدارته چې خندل د شروع نه چې کم دینو ته تاسو قابل دا تاسو به کپ پہ غټو یا مطلب پوزیشن ہولڈر بو او جی بالکل دا دا وڑکوالی نه ابتدا نه چې سکول کې داخله شوی دا نو دی با کلاس کې فست پوزیشن اغوستو او بل چې کې دا یتیمه پاتې شوی دا نو د سکول والوں په دی باندې خصوصي مهرباني و چې اوسه پورې دی بالکل فری ایجوکیشن حاصل کړی دی سکول والوں د دې نه فیس نه دی غشتل او بل د دې او دام انسپیریشن چې د دې والد صاحب د کینسر موزي مرز نه وفات شوی دی نو د دې دا یو خپل ځان ته یو ګول سیټ کړو چې زه به ډاکټر جوڑے گا مذہب دا کینسر چې کم مریضان دی زبا دا غی علاج کو مشی دا راته وای چې دا ماشومان پکړوړو کې په سوچ فکر کې د دې عمر 15 لس کال دا دومره عمر دینا نو آیا په دې دا ماحول چې دې تکم جوړ دین په دې کې هم رشتہ دارانو سلاس کې دی شي او جی الحمدللہ زمونگا دا فیملی چې کوم زمونگا اس بیسیکلی مونگا دا ایف آر پشاور سن خیل نه مونږ دلته زمونگا فیملی میگریټ شوی دی نو خارتا نو دا پخوا زمانه نه زمونگا دا خاندان دا تعلیم یافته را روان دی په سیاست کې زمونږ دا خاندان یو نوم دی او زمونږ خاندان کې الحمدللہ دا هر شوبې سره تعلق لرونکي خلک موجود دي نو دي ته مخ کې نه دغه موجود وو یو ګول موجود چې دا باغی ته ځان نسی او مونږ ټول وته سپورټ ورکول او بل دی باندې خصوصي خل په دی باندې ساتل کېدلو چې موږ چې دوی تر پلا رغه محرومي ما کمی محسوس نشي جی د دې وجنه د خاص خیال خاص کړ دي نیکونو ماماګان او تر زیات سپورټ ور کړی دي بل ازمر سی به تاسو دا کوم چې اکثر خلک دا ډیر زیات یو اغه یو ابجیکشن کوي چې را په 1100 کې 1100 سنگ راتي شي څه کمی خو به وی کنه نو آی تاسو په موږ چې وګورو یقینا تاسو د ایجوکیشن ډپارټمنټ سره تعلق ته پوره مر خصو کم نو ور کوي نو مې دا سنگم دا ممکن کې دي شي اصل کې جی د دې لپاره خود دا کندیل تاسو ته مخې عمویل چې دې کې دا پر چې کوم ګورنمنت پالیسی وا 5% کووډ 19 مارس هغه دا 9th په پارت کې دوی ته ملو شو بل دا و چې دوی ته یو د کووډ مارکس دي دا د کووډ په 9th کې دي جی 5% او د دې چې دا کوم د 10th پیپر مارکس نو دوی ته دا یو دغه ملو شو پلس پوینټ چې دوی هغه ساينس سبجیکټ په وره لکه دې کې کوم وایو نو اردو انګلیش هغه کې خامخه نو اخو په دې باندې د ډیر زیات کمانډو نو الحمدلله او ساينس سبجیکټ دي نو په ای باندې کمانډو نو د دې وجنه هغه ورس چې کله پرایز ډیسټریبیوشن کېدلو نو کنټرولر صاحب دا خبره اوم کا چې موږ د دې پیپر بار بار وکټلې خو هغه کې د کټکول غونجېشنو
چمنګ یو نمبر اند دینه کټ کړو د دې وجه نه مونږ مجبور شو چې مونږ فل مارکس دې تور کړ مطلب زبدو يم کیندل چې تاسو له خو سوچ نمبر ده بالکل جی جی نک سره خبر کوم بابا سنگه خیر مارش نو سه خوده ګور دوره پوزیشن واغشت سلام داسې خوشاله درکې ده خیر تا ګور مصری باندې چا په وهم ګمان کې بنه کېد چې د دینه بدا کاکه ماشاءالله دومره ګور نو سنگه جی تاسو سم محسوسوي بس مونږ ډیر خوشاله ده خوشاله نه بالکل په کپړو کې نه زیګو او دا دې بزا الله تعالی مهرباني چې په مونږ باندې بل د یتیمه وا الله تعالی په باندې نظر وبس دې باندې دغه واجب ما شومان کاکه که سبقونه وي نو دا خبره او جی بالکل کان خوځي خوځ نه کېده هم سبق بالکل بالکل مونږ زکه دې په اړه دومره دغه ور کړو چې را تاسو خو خیا تاکا دې به ارټس دا نور پینټینګ مینټینګ دې ما بوتي دا ته دومره 15 غنټې دا ټول مې مازګه به خراب شي مې دوم را سټډي مګو او دا باندې دا کې دا به بس هغه سټډي به جاری ساتله او ما به ته شور کو خیر نه جوړ بشي نو بس هغه دې خپل الله تعالی دغه وو د دې مهنت سره وته خدای پاک ورکا زه به دا وایم چې ستا کامیابی خندل چې دنو دا بل عموم د ټولو د پاره بیا بل خصوص ته مصری باندې د پاره قابل فخر ده تاسو د فیملی د پاره هم ته شاعری هم کې نمای چې مونږ پتلوت لو کې تاسو نه یو دری شیرونه ورونه خبني بالکل والینا محنت سے ہوتی ہے ہر تمنا پوری محنت سے ہوتی ہے ہر تمنا پوری بے مقصد لوگوں کے لیے یہ دنیا ادھوری یو جہان مننا استاد شیر چ دینو پدے کے ہم استاد جون غدیر سیزن منگ تراخ کارو شو بے مقصد جون ہی سمنی بے مقصد جون دا آغ اونی پشانتی چ صرف خشاک وی اونی وی آغا شنواری نکو نا سور کئی نمی وکی و ختم شی او چھے دا کم سڑی پا جون کے مقصد وی نغا میں ودار شی او آغا سوری ہم وی او هغه باندې هغه ځای خیراز او ښکلی ښکاري د خندل دا کامیابی یقینا چې ډېر غټه کامیابی ده پر روان ژوند کې هم موږ ستاسو لپاره دعا کوو خو یاد ساته چې ستاسو لپاره بنیادی خلک عمده دي نو عظمت صاحب ستاسو غونډه کې تر ستاسو غونډه کې نیکه او ستاسو غونډه کې مشران خپل کشران له دا احساس ورکړي چې بچي په تعلیم به مخ کې ځي کم ځای کې چې داسې ماحول جوړ شي نو هلته کې 15 غنټې نه شل غنټې هم سټډي ممکنه ده ډېر خلک دا وایي چې 1100 نمبر دار دې ماشومې حق ته کمنګ دا وګڼو چې ځا یا 1100 کې 1100 نه په کار یو درې کمې په کار وي بیا هم هم دا وګور چې دا ماشومه قابل ده د دې ټریک ریکارډ دا وایي چې ماشاله د شروع نه د دې کله سرټیفیکیټ ترلاسه کوا چتا ٹرافی اخلا نو ماشاء اللہ پدے کی گڑتی زکا دے مقام دا خدای پاک کرو رسولا بلا خبردار چدا سے سیاسی خلق ندی س خانان ندی س مالدار ندی زورور ندی جاگیردار ندی یو ماشوما کا کے چی یتیم دا یسی ردا زورورم ندی نو دینم تاسو اندازہ لگوے چے د مصری بانڈے دا وڑا گوند کے کورنے دا کا کے پدے کم عمرے کے دے مقام تا خدای رو رسولا نو پدے کے قابلیت تے او مبارکی در کوم تاسو ټول یو زل بیا او منگا دعا کو خندل چې را روان وخت کې خپل منزل ته تر لاسه کې او هغه ځای ته ورسې چې په هغه ځای کې موږ پښتانه پتا باندې فخر وکړو قدرمنو زموږ خبرونه سر ته رسید د دې دعا سره چې کم سړی د تعلیم په میدان کې مخ کیږي نو دا غي پښابه تاسو یقینا چې داسې خلک وي رب دیو کی چې دا کامیابی دا سفر دې کا کې جاری وساری ول الله دې غټوري کا کې او زمون هغه کشران زمونونه بچان دې هم کامیاب کی کم چې سټڈی کوي الله دیو کی چې دا تعلیم په میدان کې د پښتونخوا یو داسې جدا رنگ راشي چې خلک وي چې پښتانه وق یقینا چې د اسمان ستوري دې په تعلیم مړ دي